وای نان پایلر کسان چې دی دا بهر ملک ته نشتلی دا خو به تاسو اورېدلی ومي، خو ځینې کسان دا فایلر او نان پایلر چې دی دا نه پیژني. نو کم کسان چې نه پیژني نو لاندې تاسو کمنټ وکړئ، په دې به زه تاسو له تفصیلي ویډیو چې دی دا به جوړ کړم، ځکه ځینې کسان ته خو به دا پته وي چې کمو کسانو ټیکس جمع کړی جو هغه فایلر دي، کمو چې ټیکس نه جمع کړی نو هغه نان فایلر دي. نو ټیکس خو زمونږ نه د خروسکو په سامانونو کې مالي او په هر شي کې زمونږ نه ټیکس دی، د بجلی به بلونو کې علي، د ګیس به بل کې علي، دغه شان د قسم قسم نور چیزونه دي چې په هغې کې زمونږ نه هغه ټیکس چې دی دا اخیستلی کېږي. خو دا فایلر کم کس ته وایي او دا نان فایلر چې دی دا کم کس ته وایي، بل چې دا ټیکس کمو کسانو نه جمع کړی چې هغه نان فایلر دی، او کمو چې جمع کړی هغه فایلر دي. نو که په دې باندې کم کسان نه پوهېږي نو لاندې په کمنټس کې مونږ ته ووایي، نو په دې باندې به مونږ تاسو له تفصیلي ویډیو چې دا به جوړ کړو. که تاسو ته پته وي جو بیا خو په مونږ ویډیو نه جوړو، خو کمو کسانو ته چې پته نه وي نو هغه لازم کمنټس وکړي، په دې به مونږ تاسو له انشاءالله تفصیلي ویډیو چې دا به جوړ کړو.